د افغانستان د سیمینا هغه مطلب د دغه جنگ په دغه معنی را روانو کافرانو سره دشمنانو سره داسې جنگ کول او تر دې حد پورې یعنی د خیبر پاس د لنډی کوتل دغه سیمې ته ورسېدو حضرت علی رضی الله عنه معنی دا کومه تیګه وته ویلی شي دا تیګه په دې معنی را روانه وا د مشرانو نه الله دې پکې غاړه نه بندې کمې پېښې کیږي مونږ نه انسان دی خو او دا مرګری بتاوستا زمنګ کیمرامن بتاوستا دا خیم مونږ بره دیتا پورو خېجو کامران بھائی کنه یار ان شاء الله زخو په یو لاس باندې هغوی باندې را غورځېدو او په لاس یې نیولو تر هغې پورې څومره خلکو چې کوم دی په دې وسې وکړلې مشینري په دې استعمال شو خو دا چا را ونه غورځو الله دا د الله په قدرت باندې دومره لوی ګټ چیرما خو جون کی چرته داسې نه لیدلې الله تعالی دې قوم ته دا خی دې قوم ته دا خی چې الله تعالی دومره غفور و رحیم و کریم ذات دی کم چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه په لاس منه کړی و فتح خیبر لراغلی و د خیبر چې کومه پته کوله هغې لراغلی و او بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال ته ډېر زیات بخونکې مهربانه دی ملګرو ذاکر رحمان عمرزی یم او دې وخت کې په خیبر کې موجود یم عزتمندو لنډی کوتل سره بالکل نږدې یم خو تاسو ته یو عجیبه غونتې کاڼې خیمه او کاڼې نه دی ډېر لوی ګټ دی او تاسو صدا پته لګی چې دغه لوی ګټ چې په منونو پټنونو وزن زما په خیال چې لري ادا سه ولاړ دی معمولی بس دسې دغه ولاړ ته ویل چې دغه دی روغ ورزید ډیر تاریخي د شاته یو ډیر لوی فلسفه ده هغه منګه تاسو ته خایو زبا د ټول نمخ کې زه تاسو ته د مرګره به تاسو ته راځه کمران بھائی دا ګټ په تاسو ته وخی قدرمنو دا ګټ ته تا که تاسو ګوره دا بالکل په اینټه ولاړ دی او لک شان د دې حواله سره بدل تکې موږ سره کامران بھائی موجود دی دا غنه بم معلومات کو چې دا خو کو زما په خیال چې زم چې نری هوا را شي غیم را غرزول شي خو دا د سه په اینټه ولاړ دی دا ولې د دې شاته سقي صدا سکه هانی دا کامران بھائی تا هو ډیر زیات لکه یو غټ غټ ته کنه او چې دا د سه سیټ شوی په کار چې دا را غرزیدلې وي د دې حواله سره څه ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم ګوره الله تعالی ډیر غفور رحیم ذات دی او به د هغه چې کوم بندگانو دغه نسبین خلکو بنه می حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې د هغه مونږ د مشرانو د بزرگان نوریدلې دي او داسې کتابونو کې مونږ دا مطلب کتلې دي خلکو راته ورولې دي چې د افغانستان د سیمینا هغه مطلب د دغه جنگ په دغه معنی را روانو کافرانو سره دشمنانو سره داسې جنگ کول او تر دې حد پورې یعنی د خیبر پاس د لنډی کوتل دغه سیمې ته ورسېدو حضرت علی رضی الله عنه تر دې حد چې ورسېدو نو مطلب یو دغه مسجد شو یو دلته کې دی معنی مطلب دا ګټ را روانو دی معنی دا کوم تیګه وته ویلی شي دا تیګه په دې معنی را روانه وا د مشرانو نه الله دې پکې غاړه نه بندې کمې پېښې کیږي مونږ نه انسان دی خو د مشرانو نه مونږ داسې ویلي چې حضرت علی رضی الله عنه دا په یو لاس باندې دا کابو کړی وا نو دا تاسو کتون کې ګوره دا ډېره عجیبه یو عجیبه خبره ده که تاسو دا وګورئ کنه نو ذاکر بھائی استاذ خبره کو نری حوام رااله د بل ځای کې ولاړ وي دا برا غرزیدلې وي خو چونکې د الله نسبین خلق دي الله ته ګران خلق دي او داغي کم طاقت او کم قوت ته داغي په دغه معنی چې کم نه دا ولاړه ده تر نن پورې دا آباد دي معنی کرینون نو شاول او حکومت چې بلا وسی وکړي د دې را غرزیدوي بلا وسی وکړي ولی که تاسو کیمرامن تاسو دا روډ خو دا روډ دي د روډ د پاسه مطلب چې کم دي دا ګټ موجود دی کنه خدا را غرزیږي نو وسی وکړي خو نه را غرزیږي دا نه څوک را غرزولې شي او نه چې کوم دی دا په خپل را غورځيږي دا د الله په طاقت او دغه په قوت او دغه په قدرت سره چې کوم دی دا یو کړی د حضرت علی یو کرشمه ده چې دالته کې بحال ده دا ولاړ دی ډیر مننه قدرمنو کامران وای تاسو ته تاریخی پس منظر کې وې قدرمنو راځي موږ لږ اخوا مورزو کنه او دا مرګری به تاسو ته زمنګ کیمرامن به تاسو ته دا خیم موږ بره دیتا ورو خېجو کامران بھائی کنه یار ان شاء الله ها زه خو مچې وروخی جو یار یا الله ته پکې خیر واچه رازا بھائی یم رمه نا رازا یار رازا یا الله خیر سنا څو بور نږدې شو رازا له کونو غورځيږي هاي ما دې دې پوره پدوم صحیح وی ها ها یاره ورخیجو ورخیجو دا درمنو دا
غټ ته لوی غټ ته چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په یو لاس باندې هغه باندې راغورځیدو او په لاس نیول تر هغه پورې څومره خلکو چې کوم دی په دې وسې وکړلې مشینری په دې استعمال شو خدا چا راونه غورځو نو دا غټ موږ تاسو ته خایو مو کامران بھائی روم خطو سازایو لګ زیری موږ تاسو نه په سخت رو خطو کته سو ګوري کنه ګول چکر په ورال تاسو وګوري کنه نو هر ځای کې کرین کار کړی دی حکومت انجینیر خپل هر به استعمال کړی دا الحمدلله دا د الله په قدرت باندې دومر لوی غټ چیر ما خو جون کی چرته داسې نه لیدلی الله تعالی دې قوم ته دا خی دې قوم ته دا خی چې الله تعالی دومر غفور او رحیم او کریم ذات دی چې دا دغه په قدرت او په کرشمه سره دې کم دی دا غټ ولال دی مونږ په دې لږ ځکه سمره په سختۍ سره روخو کنه او حضرت علی الله پاک دومر قوت او طاقت ورکړو چې دا غټ درولې او تر اوسه پوری عمر بتیر شي دا به حال وي ان شاء الله عزتمندو دا غټ ته دا تاریخی غټ مونږ تاسو ته خو د کم چې علی رضی الله تعالی عنہ په یو لاس منه کړو غیر چا پیر کامران بھائی خبره کرینونو کار کړی دی خو دې د کې ناکامه شوي دي مشینان ځکه ټیم پر ټیم الله تعالی زموږ د دغه قوم ته خودلو د پاره داسې کرشمې یا معجزې سوته ویلې شي هغه الله تعالی د معجزې خو چونکې د پیغمبرانو کار دی خو چې کومې کرامات دي د اولیو هغه چې کوم دی موږ ته ظاهر موږ خاص هغه غټ تلان دی ولاړ یو لگا فاصله ده خو موږ نشو ورخته صرف تاسو تم خودل دا هغه غټ ته یو زل زبیا تاسو ته موږ نږدې راغلی یو کم چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه په لاس منه کړې او فتح خیبر ل راغلی د خیبر چې کومه فتح کوله هغه ل راغلی او بیا علی مسجد کې ال تکې چې کوم دی هغه سټری کړې او دل تکې هغه جنگ شوی او دا جنگ نه پس چې کوم دی دل ته دا غټ په دوی راته دغه غټ بالکل په انټ ولاړ دی بالکل او دا الله تعالی په قدرت باندې چې هغه ته لاس دغه کړې هغه اوسه پورې ولاړ دی دا تاسو تم خودل چې الله تعالی قوت دا ډیر زیات دی دغه تاریخي ځای تاسو ته څنګه ولګېدو که څوک راتلل غواړي دا د علی مسجد نه خیبر نه چرا روان شي دا علی مسجد نه لګ دی خو دلته کې دا واقعیا دی تاسو را پروګرام څنګه ولګېدو امید در به کوم چې تاسو ته ډیره مزه درکړي موږ به در کوزیږو موږ ته دعا کوي چې الله تعالی په خیر در کوس کې کامران بھائی راځه جی منگ رکھو او دا اللہ تعالیٰ شکر جی منگا دے گٹ دیدار اللہ تعالیٰ نے سپ کو دا گٹ منگو کا تو نزدیم ہو رہے اللہ تعالیٰ دے زمنگ پہ حال رحم کی او چر کل نہ کل ادا سے چکم کرامات تھی اغلی دل سر ایمان تازہ کی نو کل نہ کل تاسم راز ہے ڈیرا مرن